الرحمن الرحيم وبه قال حدثنا محمد بن عباد قال حدثنا ابن عيينة قال أنفذ لنا ابن الأصبهاني سمعه من ابن ماقل أن عليا كبر على سهل بن حنيف فقال إنه شهد بدرا. حدثنا ابن عيينة قال أنفذه لنا ابن الأصبهاني أنفذه معنی أرسله يعني خط راولي گو منك چه راولي گو اسم الأصبهاني چه دوري دلیلی اگر خط کدا خبر لا چه دوري دلیلی دا ابن معقلنا أن عليا كبر على سهل بن حنيف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فسحب بن حنیف باندی جنازہ کھڑی دا فقالا انہو شہید بدر نویویل چی دے بدر تا حاضر شوئے ہو دے خو ترجمت الباب شو دا بدر حاضر اور حضرت علی پی جنازہ کھڑی دا مخاری شریف دے خبر ذکر ندے کھڑی چی سو تکبیر میں کھڑی دا لیکن بعد روایتوں نے ترازی چی شپک تبیروں نے کھڑی چاوئی پیزر دی او بیا دا قسطلانی دا خبره کړی دا چې مجمع په دې مناقضه چې څلور تقدیم لري که چا پنځه وکړه نو خیر دی مونږ نه پاتې کېږي جنازه نه پاتې کېږي البته مقتدیان دې پسې دغه نه کوي اتباع دې نه کوي نو دا دې دپاره دا حدیث راوړو چې شهیده بدرن وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن الزهري عن قال اخبرني سالم بن عبد الله انه سمع عبد الله بن عمر يحدث ان عمر بن الخطاب حين تأيمت حفصة بنت عمر بن حسين بن حنيف بن حذافة السهمي وكان من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال شهد بدر توفي بالمدينة قال عمر فلقيت عثمان بن عفان فعرضت عليه حفصة فقلت ان شئت انكحتك حفصة بنت عمر قال سانظر في امري فلبست ليالي فقال ان بدا قد بدا لي ان لا اتزوج يومي هذا قال عمر فلقيت ابو بكر فقلت ان شئت انكحتك حفصة بنت عمر فسمعت ابو بكر فلم يرجع الي شيئا فقلت عليه اوجد مني على عثمان فلبست ليالي ثم خطبها رسول الله صلى الله عليه وسلم فانكحتها اياه فلقيني ابو بكر فقال لعلك وجدت علي حين عرضت عليه حفصة فلم ارجع اليك قلت نعم قال فانه لم يمنعني ان ارجع اليك فيما عرضت الا اني قد علمت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ذكرها فلم اكن ليوفي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو تركها لقبلتها. خي لذلك عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه خبره خي يحدث لحديث بيانيك ان عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه حين تأيمت حفصته چې د ده لور بي بي چې کوم دی هغه کونډه شوه حفصه نومېده بنت عمر من خنیس دا خاوند دی خنیس بن حذافه دی سهمي دی دا چې کوم دی وفات شو وکان من اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم او دی د اصحاب د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی خنیس صاحب او دی بدر ته هم حاضر شوی دی ترجمة الباب شو توفی بالمدینة دی په مدینه کې وفات شوی دی دې کې مدینه کې چې وفات شوی دی نو خلک وایي بعضې روایت دلته لکه لیکلي دي چې دی د دې وجې نه وفات شو چې په جنګ احد چې دی زخمی شوی و د هغې زخم نه وفات شو لیکن بیا په دې رد کړی شوی دی چې دی اصل کې د بدر په دغه کې چې کوم دی په جنګ کې هغه شوی دی خو زخمی شوی دی او په مدینه کې بیا وفات شوی دی د هغې وجه دا ده چې پنځلس میاشتې نبی علیه الصلات وسلام د هجرت نه وروسته نکاح کړی ده دې سره او د دغې چې حساب کوي نو دا احد چې کوم دی خو دېرش میاشتې نه هم زیات وروسته دی له دې نه دا معلومه شوه چې دا خبره لومبنی ده د زخم دازه او د ده د دې مړه کېدلو دا مخکې خبره ده یعنی د بدر او د احد په منځ کې دی دغه شوی دی وفات شوی دی د دغې نه وروسته نبی علیه الصلات وسلام د حفصه بیبي په نکاح اغوستی ده اس واقعہ دا بیانی کہ قال عمر فلقیت عثمان بن عفان دا حضرت عثمان بن عفان تا زمیلاو شم حضرت عمر تے وائی فعرضت علیہ حفصتا ما ویل زمالور کنڈا شوید تے واخلا
فقلت ان شئت انكحتك کچر استاخو خیل پا نکاس را بیدر کما حبتا تیلر بنت عمر قال سانظر فی امری حضرت عثمان سے بھی جزب اخبر سوچ پا دی خبر او کما فلا بس لیالین حضرت عمر سے بھی چی دیر رضی تیر شوی تشبی تیر شوی فقال قد بدا لی اللہ اتزوجا ما تدا خبر اخکارشوا چی زرد دی سر نکاو نکما یومی حضا فی الحال بیا رستو نی عرض چی خو فی الحال سموانع با موجود دی مثلا زنشم کولی دانی کا قال عمر فلقیت و ابا بکر حضرت عمر سیوی چیز ابو بکر سی دیکھ رضی اللہ تعالی انتا لارم ما ورطویل کستا خوخی انکحتو کا حسکتا بنت عمر فسامتا ابو بکر چپشو فلم یرجع الی شیعان ما تیار جواب رانکا فکنتو علیه اوجد منی علی عثمان نزل دزن خپشم دیر حضرت عثمان نا چی خپشوی اما دا غی نزیاد دزن خپشم دا غی وجده وچه عثمان سیب خویل چی خرزم مشوره کم او بیا دا غی نا جواب امرا که چیزا اوز برابر نیما او دزن چی کم دیر او دزن التفاتی اونو که بلکل انو مزغی اونو کم دزن نزیاد خپشم فلبستو لیالی دیر ورز تیر شوی ثم خطبها رسول الله صلى الله عليه وسلم فانكحتها بیا نبی علیہ السلام دلیل پختنا وکرما ورکا فلقیانی ابو بکر بیا دلیل نرست ابو بکر سیسا ما کرا ملاو شو او دیو فرمیل چی لعلک وجدت علی حین عرضت علی خفصتو حفصتا چی تا قدیشی چی تا زمان خفصیوی فاق وقتی چی تا حفصا ما تا پیش کرا فلم ارجع الیکا انو ما تا تالو غبر او نکللا قلت نعم ما حضرت عمر تیو ٹھیک دو زمان پڑھا که خبان را غلیو قال فا انہو لم یعنعونی ان ارجع الیکا فی ما عرضتا ما تا دا خبر ما ذکا جواب دن نظر کو چه ما تا یو خبر معلوم ہوا چه خواه الا انی قد علمتو ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد ذکرها حضور علیہ السلام دا دے ذکر کرے ہو نفلم اکن لأفشی سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مازا کا جواب در نکو چی دروغ مویلے نشو او دا نبی علیہ السلام غراز کارا کی دو دا دے وجہ نما داتا غونک دا نبی علیہ السلام راز منخ کارا کو واللہ ترکہا لقبلتوها کدہ نبی علیہ السلام دا پریخے ہوئے نو بس ما با قبول کرے ہو وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن علي عن عبد الله بن يزيد سمع أبا مسعود البدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نفقة الرجل على أهله صدقة. أو شوف أخبل بال بجبان تو خرج كه لا صدقة لا زكاة شيء تابان لا لازم هم ده هو بهر حال نيسبك ده خير كوا لا صدقة شو. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال سمعت عروه بن الزبير يحدث عمر بن عبد العزيز في معرض عقر المعينه بن ثوره العسرى وهو من الكوفه فداخل ابو مسعود عقبه بن عمرو الانصاري جد زيد بن حسن شهد بدرا فقال لقد علمت نزل جبريل فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس صلوات ثم قال هكذا ومثل كذلك وكان بشير بن ابي مسعود يحدث عن عليه. فيزيدي كدري حديث راولي امام بخاری رحمت اللہ علیہ او دا درے وار حدیثو کے ابا مسعود بدری ذکر لے دا بدری دا دے خبر درے حدیث ذکر کو چھ پدے کے اختلاف دے بعض خلق کوئی چھ دا بدری ندے سمانے شا بدر تا جہاد تا حاضر شوئے ندے بلکہ التا اسے دن ردے وجن ردتا بدری وے لکی لیکن دا امام بخاری سے پنیز باندے دا شاہدہ بدرن کی ثابی گی نزلت بدری ویلی یو حدیث خدا شو که دو ویلی دی که نفقت الرجل آلیه دیده که وطن بدری ویلی شویده دتا او بیا دی بر حدیث که دو زهری نروایت تی قال سمیت عروة بن الزبیر یحدث عمر بن العبدالعزیز فی امارتی اخر المغیرتو بن شعبتا العسرہ دا مغیرہ صدق دی که مشروع او دو دو مازیگر منزو تاخیر تروکو و هو امیر الکوفتی فدخل ابو مسعود عقبتا بن عمرو الانصاری دق ابو مسعود چی دا مخ که تیر شو دی چی کم دی دو دی داخل شاغت ورا غیر جد زید بن حسن چې
چې د نور تعریف کوي چې د زید بن حسن نکره شاهده بدرن دلته او شاهده لفظ راغې الته بدري لفظ ویل شو دلته شاهده بدرن راغې نو د دینه معلومه ده چې جهاد ته حاضر شو او زه حدیث شو دا د امام بخاری شه کوم دی دا د په حق کې لیکلی فقال فقال لقد علمت نزل جبرائيل فصلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس صلوات اوس دې چې کوم دې مغیره صاحب ته وایي چې تا ولې دا تاخير زمانه وکړه الکه د منځونو وختونه کوم عالم شو هغه کوم ځای نه چې تا ته دا معلومه ده چې جبرائيل عليه السلام راغی او نو منځ وکړه نو نبی عليه السلام سره منځ وکړه دا کله د معراج د شپې نه سبا چې کوم دې په سبا خمس صلوات نه وکړه پنځه منځونه ثم قال هكذا امرت به ول چې دا غرنګ ما ته حکم کړی شوی دی نو امرتم شتا امرتم شتا دا رنګ حکم کړی شوی دی ما ته چې تلاش نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته داموس په دې شي کړو کا نو دا به امرت شي او که امرت شي نو هم معنا یې کوي چې نبی علیہ السلام ته وایي چې تا ته امر کړی شوی په شپه د معراج کې کذالک دا غرنګ کانا کان بشیر ابن ابی مسعود جو حدیث عن ابیه او بشیر ابن مسعود چې کوم دی دا حدیث به بیانو د پلا خپلنا او به یې قال حدثنا موسی قال حدثنا ابو عوانه عن علی الاعمش عن ابراهیم بن عبد الرحمن بن یزید عن القمتی عن ابی مسعود البدری قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الایتان من اخر سوره البقره من قراهما فی لیلۃ کفتا او قال عبد الرحمن فلقیت ابو مسعود وهو یطوف بالبیت فسالته فحدثنیه خای دلتم دا ابی مسعود بدری لفظ ذکر شي نه ذری حدثونه حدیثونه د بدری لفظ د استعمال شه دیکھو قال قال دام ابن ابو مسعود دی گویا کی قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الایتان من اخر سوره البقره دا حدیث بیان کړی دی چې دو آیاتونه دي د اخر سوره البقره نه چې امن الرسول ما انزل الیه تر اخره پورې من قرأهما فی لیلۃ کفتاه چاچه د شپې دا ولستان دازنه کافی شو د سشي نه کافی شو د یاد کرسی نه کافی شو یا د سورتی کام نه کافی شو یا دا د شي دا کافی شو د تبصر ضرر نشي رسوله د شپې د نقصانات نه خپل بچ کو او ها کف یا دا د شي د شپې د شوګری نه بچ شو یعنی دا غ په ځای ولګی دا نو دا ټول ته یاد د دې کې دي کفتا هو دا دوار آیتون دیر متبرک شو ثابت شو قال عبد الرحمن فلقیتو ابا مسعود و هو یطیقو بالبیت نو ابا مسعود سر بیا پا تواف پا مقاکز ملاو شم فسألتو فحدثنا اغوی چک تا دا حدیث دقا سده وبه قال حدثنا يحيى قال حدثنا الليث عن وكيع عن شهاب بن اخبر بن محمود بن ربيع عن عبان بن مالك وكان من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من شهد بدرا من الانصار انه اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم وحدثنا احمد قال حدثنا عبد الله قال حدثنا يونس عن ابن عن قال ابن شهاب ثم سالت الحسين بن محمد وهو عبد بن سالم ومن ترائه عن حديث محمود بن ربيع عن عبان بن مالك فصدقه خير نلت ذا خبر وشوا ان عثمان ابن مالک وكان من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ممن شهد بدرا دائما ترجمه الباب دا بدر شا الانصاري اخا من الانصار انه اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم ده نبي عليه السلام تراو نو سچره کو خبر رس ترا دي چې نبي عليه السلام ته سوال غدا دي ان حدثنا من شهاب ثم سال الحسين من وهو احد بني سالم وهو من سراتهم بني سالم ده مشران نو دیو عن حذیفه عن حدیث محمود بن ربیع ده حدیث ده ابو محمود بن ربیع اغه نقل کړی دی عن اتبان ده اتبان نا چې ده اتبان ته نه اوریدل دی من مالک فصدقهون تصدیق وکړه ده دې مطلب دا شو چې دا اتبان ته بو دراغه نبی علیہ السلام تا او وی فرمایل چې زه زما سترګو نظر کمزورې ده یا نشته یا کمزورې ده یا بالکل نشته او زه د قوم امام ما چې هر کله امام ما کله کله باران وشي او زما او د خلکو په منځ کې چې کم ده د جمعات په منځ کې ما ته د غراشي سیلاب راشي زه بیا نشم ورته
چې نشم ورته نو ماته تم زما کور ته راشه زما په کور کې ماته یو ځای کې مونږ وکا تبرک لپاره بس په هغه ځای باندې بیا امامتی خلکو ته ورکوم د عذر په موقع باندې. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډیره ښه ده. بیا حضور علیہ السلام د ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سره روان شو او د دې په کور کې ورته وویل چې زه را ته وخایه کوم ځای کې مونږ وکما. نو دوه ته ځای وخو. نو نبی علیہ السلام په هغه ځای کې امامتی وکړله. نو بیا د په کور کې امامتی کوله د عذر په موقع باندې. نو هغه حدیث ته دا خبر ده اسبان حدیث چې کوم دی محمود بن ربیع نقل کړی دی. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن الزهري قال اخبرني عبد الله بن عامر بن ربيعه وكان من اكبر بني عدي وكان ابوه شهد بدرا مع النبي صلى الله عليه وسلم ان عمر استعمل قذافه مزون على البحرين وكان شهد بدرا وقال عبد الله بن عمر وحدثه خير دلت هذا حديث كم ده عبد الله بن عامر بن ربيعه